أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education 7 Science की په چپټر نمبر 1 کې په سیزم سره ټاپک دی photosynthesis کوم د چوردو کې ځای طالب ویل کی leaves and other parts of the plant are green. leaves چې پانی یا نورې سي چې کوم د دې بوټي دي نو هغه green دي هغه شنی دي هغه موږ ته پته نه چې بوټي زیات چې کوم دی هغه شینی because of chlorophyll. نو د دې وجه څه ده وجه دا ده چې په دې chlorophyll دی نو دا لیوز چې کوم شنه دي نو دا د chlorophyll له وجې نه یا د بوټي دا نورې سي چې کوم دي نو دا د chlorophyll له وجې نه دې کې راشینوالی دی. It is a green pigment. نو chlorophyll څه دی دا زموږ green pigment دی شین رنګ ماده ده that absorb light energy او د دې کار څه دی کار دا چې light energy چې دا absorb کوي. chlorophyll چې دی light energy چې کوم ده د رڼا چې کوم توانایي ده د نور چې کوم رڼا ده هغه ځان ته راکوي and is present in the chloroplast او دی په څه کې موجود دی دی په chloroplast کې موجود دی. د chlorophyll چې دی دی به دننه په chloroplast کې دی of the plant seed د بوټي د سیل چې کوم دی به په chloroplast. It enables a plant to make its own food by the process of photosynthesis او دا د بوټي چې کوم دی د دې قابل جوړي چې دا خپل خوراک چې کوم دی په خپل تیار کی د process of photosynthesis باندې زی طالب په عمل باندې زی طالب چې کوم عمل کیږي نو پغې کې د کلوروفیل چې کوم دی دا کار دی چې نور رڼا ځان ته راکاږي او دا بوټي چې خپل خوراک په خپل باغ کې تیاری. During photosynthesis the photosynthesis په وخت کې plants use light energy from the sun. نو plants چې کوم دی light energy هغه د sun د نور نه چې حاصلې د نور چې کوم رڼا ده نو هغه بوټي ځان ته راکاږي. کاربن ډای اکساید فرام د ایر او بل طرف ته کاربن ډای اکساید چې هغه د هوا نه راکاږي. کاربن ډای اکساید کوم چې مونږ خارجو نو بوټي چې هغه ځان ته راکاږي د نور په رڼا کې and water from the soil to make glucose and oxygen او water چې کوم دی هغه د سایل د خاورې نه چې هغه راکاږي د زیلو په مدد سره او د بوټي د بره راخیږي چې ګلوکوز او اکسیجن چې هغه تیار کړي نو ګلوکوز جوړي او اکسیجن چې هغه جوړي. نو هغه د مثلا دی چې کاربن ډای اکساید پلس واټر نو کاربن ډای اکساید د هوا نه چې هغه واخلي او اوبه چې هغه د ځمکې نه راکاږي دا دواړه شیزونه میلاو شي د څه په موجودګۍ کې د نور د رڼا او د کلوروفیل په موجودګۍ کلوروفیل چې کوم دی هغه د نور رڼا ځان ته راکوي نو دا ټول شیزونه چې راوځي شي نو ګلوکوز او اکسیجن چې هغه جوړ کړي. دا به د تصویر کې تاسو لیدلی شئ کاربن ډای اکساید فرام ایر نو کاربن ډای اکساید چې کوم دی دا د هوا نه راکاږي. لایټ انرژي سن نو لایټ انرژي چې کوم دا د نور نه دا پاڼه چې کوم دی هغه راکاږي او بل چې کوم دی کلوروفیل ان سیل نو کلوروفیل چې کوم دی د پلانټ په دې سیلز کې موجود دي نو نور رڼا دا چې ځان ته راکاږي او دا پاڼه کاربن ډای اکساید هم راکاږي. واټر فرام سایل او د پاڼې ته چې کوم دی واټر د سایل نه راځي د خاورې نه چې کوم دی د زیلو په مدد سره زیل یې راکوي او بیا بره پاڼو ته ځي نو ګلوکوز تیاری او پلس اکسیجن تیاری صحیح ده. نو ګلوکوز ټو آل پارټس اف د پلانټ نو ګلوکوز چې کوم دی د پلانټ به د ټولو حصو ته ځي او اکسیجن چېرته ځي ریلیز انټو د ایر او اکسیجن زیاتې کړی اکسیجن چې کوم دی هغه هوا ته خارجوي دا پاڼې. کاربن ډای اکساید انټر د لیف تھرو سټومیټا اوس کاربن ډای اکساید څنګه راځي دی پاڼې ته نو دا د سټومیټا په ذریعه باندې راځي کوم چې واړه واړه سوري دي د هغې په ذریعه باندې چېرته راځي د پاڼو ته راځي. and water come from xylem to the leaf cell او واټر چې کوم دی دا د زایلم په مدد سره د لیف سیل ته چې هغه رارسي. زایلم کار چې کوم دی هغه د اوبو د نمکیاتو ترسیل دی. د ګلوکوز پروډیوس is transported to all parts of the plant او ګلوکوز چې کوم تیار کړی شوي نو دا ترانسپورټ کیږي هغې منتقلي کیږي د ټولو حصو د بوټي ته د بوټي چې کوم ټول حصې دي بیا هغې ته چې کوم دی ځي. اکسیجن also produced by photosynthesis او اکسیجن چې کوم دی هغه هم د photosynthesis په دوران کې تیارېږي چې طالب چې کله کي بوټي چې خپل خوراک تیاري نو هغې کې اکسیجن هم پیدا کوي. plants will use
some of the oxygen for respiration. بیا plant cells چې کوم دی څه oxygen د خپل respiration لپاره استعمالي. extra oxygen move out through stomata او زیاتې ګړې oxygen چې کوم دی stomata په ذریعه باندې بهر ته وباسي. پسې زموږ سره دی leaves as best photosynthesis sites. لیوز پاڼې چې کوم دي نو دا ښه فوټوسنتھیسس سایټ دی د فوټوسنتھیسس د ضیاء طالب دپاره بهترین ځای دی یعنی فوټوسنتھیسس ضیاء طالب چې کوم دی پاڼو کې لیف structure is best suited for photosynthesis for the process of photosynthesis due to the following adaptations. نو لیف structure چې کوم دی د پاڼې د structure نو هغه ډیر ښه جوړ شوی دی د فوټوسنتھیسس د پروسس لپاره د دې لاندې طریقو د اختیارولو باندې broad and flat shape to help absorption of sunlight and carbon dioxide. د پاڼې چې کوم broad او flat shape دی کوم د پاڼې چې کوم کولاو ده او بالکل سیده ده نو دا د sunlight د absorption چې دی هغه کې مدد ورکوي د نور رڼا په اسانۍ سره چې دی هغه جذب کوي and carbon dioxide او carbon dioxide چې کوم دی هم ځان ته راکوي. بیا tend to help diffusion of gases او دا پاڼه چې کوم نری ده نو دا diffusion کې مدد ورکوي. gases چې کوم diffusion دی gases چې کوم وته دي نو هغې کې مدد ورکوي او دا gases چې کوم دننه او بهر ته تللي دي نو هغې کې مدد ورکوي. large air spaces for easy movement of gases او large spaces چې کوم دي په دې پاڼه کې نو هغه د gases movement چې کوم دی هغه اسانوي. gases چې کوم دی د هغې movement کوم stomata چې کوم دي large number of stomata for exchange of gases او ډېر تعداد د stomata دی د gases exchange لپاره د ګیسونو تلو راتلو لپاره ډېر stomata دي په دې پاڼو کې. network of veins to supply water to the cells او په دې پاڼو کې چې کوم network of veins تللی د هغې چې کوم رګونه تللي نو هغه سپلای واټر کې دي سیلز د پلانټ چې کوم سیلز دی نو هغې ته واټر چې سپلای کوي. transparent epidermis to allow enter of light او transparent epidermis چې کوم دی هغه د لایټ انټر کېدو کې مدد ورکوي چې رڼا چې کوم دی دې ته داخله شي. waxy cuticle to smooth water loss او waxy cuticle چې کوم دی په پاڼې باندې چې کوم له پاسه د waxy cuticle دی د موم په شانته کې کم چې واټر لاس چې کوم دی هغه سلو کوي او دا پاڼه چې کوم دی دا اوبه هم نه اخلي نو دغه ویکسي د موم په شانې دا ولوالی چې کوم دی نو د واټر لاس چې کوم دی هغه هم سلو کوي چې اوبه چې دی هغه زیاتې بوټی نه وباسي. large number of chloroplasts in photosynthetic cells او ډېر تعداد چې کوم دی د کلوروپلاست په فوټوسنتھیسس سیل کې فوټوسنتھیسس سیل چې کوم دي په هغې کې ډېر کلوروپلاست دي. کلوروپلاست کې بیا کلوروفیل دي نو دا دغه بوټي د خوراک په تیارولو کې مدد ورکوي. بیا لاندې منرل فار پلانټ گروث منرل چې کوم دي معدنیات د پلانټ د گروث د پلانټ د غټېدو دپاره. do you like to grow plants نو تاسو بوټي چې کوم دی هغې راټوکول خوښوئ. yes growing healthy plants is not always easy نو راټوکول د healthy plant چې کوم دی نو دا always easy not always easy نو دا چې کوم دی همیشه اسانه نه ده. they require water دی له چې کوم دی اوبه پکاري sunlight د نور رڼا پکاري air هوا پکاري and some mineral as well او some mineral ظلم پکار دي څه معدنیات. plants need nitrates to make proteins او پلانټ د څه نایټریټس یې پکار سره پکار ده چې خپل پروټین چې کوم دی جوړ کړي which help to form new cells and tissues او کوم چې د دې له new cells او tissue په جوړولو کې مدد ورکوي. for photosynthesis they need magnesium to make chlorophyll او د photosynthesis لپاره د magnesium ضرورت دی چې chlorophyll چې کوم دی هغه جوړ کړي نو بیا chlorophyll په ذریعه باندې نور رڼا چې کوم دی هغه راکاږي. پسې زموږ سره دی respiration عمل تنفس د ساه اخیستو عمل. living thing get energy from their food نو living things چې کوم دي جاندار هغو د فود نه خپل انرژي چې دی حاصلوي خپل توانایي د دا خوراک نه حاصلوي by the process called cellular respiration او دغه عمل د cellular respiration ویل کېږي. in plant cells glucose reacts with oxygen to form carbon dioxide water and energy
پلانټ سیلز چې کوم دي نو ګلوکوز چې کوم دی په هغې کې ریاکټ کوي، عمل کوي د اکسیجن سره او څه شی جوړوي؟ کاربن ډای اکساید، واټر او انرژي چې دی هغه پیدا کوي. کاربن ډای اکساید، اوبه او انرژي توانایي چې کوم ده هغه پیدا کوي پلانټ سیلز چې کله ګلوکوز او د اکسیجن سره چې کله ریاکشن کوي. کاربن ډای اکساید اینڈ واټر آر د ویسٹ پروډکټس. نو کاربن ډای اکساید او واټر چې کوم دي په دغه وخت کې ویسٹ پروډکټ دي، دا د هغې دپاره ویسٹ پروډکټ دي، دا چې دی بار ته وباسي. This process mainly take place in the mitochondria او دا عمل چې کوم دی عام طور مایټوکانډریا کې ګلوکوز پلس اکسیجن، ګلوکوز او اکسیجن راوځي کېږي، نو هغې نه کاربن ډای اکساید، واټر او انرژي چې دی هغه جوړېږي. پلانټ سیل ریکوایر آل د ټایم. نو پلانټ سیل چې کوم دی هر وخت چې کوم دی پلانټ سیلز ریسپایر آل د ټایم. نو پلانټ سیل چې کوم دی دا هر وخت ریسپیریشن چې دی هغه کوي. So they need continuous supply of oxygen. نو په دې وجه باندې دې ته continuous supply oxygen چې هغه پکار ده، هر وخت دې ته oxygen پکار دی. During daytime د ورځې په وخت کې they make more oxygen by photosynthesis. So extra oxygen goes into the air. نو ورځې دا چې دی زیات اکسیجن چې photosynthesis کې پیدا کوي او extra oxygen چې کوم دی هغه بهر هوا ته خارجي. At night بیا د شپې دا بوټي photosynthesis stops. نو photosynthesis چې دی د شپې بیا نه کېږي ځکه چې نور خو د شپې نه وي، د نور رڼا نه وي. So plant take in oxygen. نو بیا بوټي د شپې چې د اکسیجن ځان ته راکاږي ځکه چې مقدار د هغې سره کم وي. And give out carbon dioxide like animal. او کاربن ډای اکساید چې کوم دی خارجي لکه څنګه چې animals دي، ځناور دي، لکه څنګه انسانان چې موږ کاربن ډای اکساید خارجو نو داسې بیا شپې بوټي کاربن ډای اکساید چې دی خارجي. نو په دې وجه خلک اکثر وایي چې تاسو شپې چې کوم دی وي د ونو لاندې مه سملئ. نو هغې وجه دا ده چې شپې کاربن ډای اکساید چې دی ونې خارجي او اکسیجن راکاږي. پسې زموږ سره دی کمپیریزن بټوین ریسپیریشن اینډ فوټوسنتھسس. فوټوسنتھسس او ریسپیریشن په منځ کې یې څه فرق دی؟ ریسپیریشن فوټوسنتھسس اکر ان نو دا چې دی کېږي all living things. ریسپیریشن چې دی په ټول living things کې چې دی کېږي، ټول جاندارو کې. ټول جاندار چې کوم دی هغه څه اخلي. فوټوسنتھسس اونلی green parts of plant. او فوټوسنتھسس یې صرف green parts of plant چې کوم دی د پلانټ چې کوم شنه حصه د صرف په هغې کې فوټوسنتھسس کېږي. when it occur دا کله کېږي respiration all the time. respiration چې کوم دی دا ټول وخت کې کېږي، لکه موږ انسانان هر وخت څه اخلو. photosynthesis only in daytime. photosynthesis په بوټو کې صرف د ورځې کېږي، د شپې بیا نه کېږي، صرف د ورځې په ټایم کې. ارګانیل انوالډ په دې کوم ارګانیل انوالډ دی؟ مایټوکانډریا. په ریسپیریشن کې مایټوکانډریا او فوټوسنتھسس کې کلوروپلاست کوم چې بوټي خپل خوراک پای کې تیاري، د هغې په ذریعه تیاري. ریاکټنټس کوم چیزونه پکې ریاکشن کوي؟ ګلوکوز پلس اکسیجن. په ریسپیریشن کې ګلوکوز او اکسیجن چې هغه راوځي کېږي. فوټوسنتھسس کاربن ډای اکساید اینډ واټر، کاربن ډای اکساید او اوبه پکې راوځي کېږي. پروډکټس کوم پروډکټ ورکوي؟ کاربن ډای اکساید اینډ واټر. په ریسپیریشن کې کاربن ډای اکساید او واټر چې کوم دی هغه پیدا کېږي. فوټوسنتھسس ګلوکوز اینډ اکسیجن. په ګلوکوز کې په فوټوسنتھسس کې ګلوکوز او اکسیجن چې دی هغه پیدا کېږي. انرژي لینک کم انرژي پکاري؟ انرژي از ریلیز. ریسپیریشن کې انرژي چې کوم دی هغه ریلیز کېږي، خارجېږي. فوټوسنتھسس انرژي از ابزارب. او فوټوسنتھسس کې بوټی چې کوم دی هغه انرژي توانایي چې کوم ده هغه جذب کوي. پسې د gaseous exchange of plants during day and night. gaseous exchange چې کوم دی په پلانټس کې د ورځې او د شپې چې دی هغه څنګه کېږي؟ in day د ورځې. ډیورنګ فوټوسنتھسس کله چې بوټی فوټوسنتھسس کوي خپل خوراک تیاروي د نور په رڼا کې کاربن ډای اکساید. نو کاربن ډای اکساید ډېر راکاږي. کم کاربن ډای اکساید چې موږ لیوینګ تھنګس چې کوم دی هغه خارجو نو هغه د پلانټ چې کوم دی دی راکاږي، دی جذب کوي. اکسیجن نو اکسیجن دی بار ته وباسي دا پلانټ چې کوم دی، ځکه فوټوسنتھسس دی کې اکسیجن زیات پیدا کوي، زیاتې ګړی اکسیجن چې دی دا بوټی بار ته وباسي هوا ته، کم چې موږ انسانان بیا راکاږو. ډیورنګ ریسپیریشن نو ریسپیریشن په وخت کې اکسیجن چې دی هغه ان دی، نو پلانټ چې کوم دی ریسپیریشن په ټایم کې چې هل کوي اکسیجن چې کوم دی هغه راکاږي. کاربن ډای اکساید نو کاربن ډای اکساید بار ته وباسي. چې کله ریسپیریشن کوي نو اکسیجن چې کوم دی هغه راکاږي او کاربن ډای اکساید چې هغه بار ته وباسي.
at night د شپې څنګه چلی نو photosynthesis بوټي چې کوم دی photosynthesis نه کوي. during respiration کې چل کی کاربن ډای اکساید چې کوم دی هغه د بار ته وباسي او اکسیجن چې کوم دی هغه ان دی اکسیجن چې کوم دی هغه د راکاږي.